دا پاکستان سابقه چیف سلیکټر توصیف احمد دی جی د اوس د محمد رضوان حواله سره چې کم بیان جاری کړی دی او د کم انکشافات کړي چې محمد رضوان ولې د پاکستان ټیم نه عاقب جاوید یا مایک هیسن لري کړی دی یقینا چې تاسو وورئ نو پر رضوان باندې به تاسو فخر وکړئ او د پاکستان کرکټ بورډ یا عاقب جاوید یا مایک هیسن ته به غصه درشي او زما په خیال ټول نه فلاپ ترین کوچ چې کوم دی هغه همدغه مایک هیسن دی خو پته لګي چې پاکستان کرکټ بورډ باندې د څه کم جادو منتر کړی چې دی کوچ ساتلی دی جی راځو جی د توصیف احمد حوالے سره دا پاکستان سابقہ چیف سلیکٹر دے دویلی چې میں ڈنکی کی چوٹ پر یہ بات کہتا ہوں کہ عاقب جاوید اور مائک ہیسن نے محمد رضوان کو کھلاڑیوں کو نماز پڑھانے کی وجہ سے ټیم سے نکال دیا ہے یعنی محمد رضوان کلاډیانو ته د مونږ کولو ترغیب ورکوي نو په دې وجه د ټیم نه بهر کړی دی وایي محمد رضوان ورته ویلی دي چې زه خو که تبلیغ کوم نو زه خو د میچ دوران تبلیغ نه کوم یا د پریکټس دوران خو زه تبلیغ نه کوم زه که تبلیغ کوم نو هغه زه ایکسټرا د ما چې کوم خپل پرسنل لایف ته هغې کې زه کوم نور د میچ دوران یا پریکټس دوران زما ټول فوکس چې کوم وي هغه په میچ باندې وي او که زه تبلیغ کوم نو هغه زه جومات لازم په جومات کې کوم زه په ګراوند کې نه کوم او که چېرې تاسو ما د مونځ دغه نه منې کوئ یا تبلیغ نه مې منې کوئ نو دا ستاسو غلط فهمي ده زه به د دین خدمت هم کوم زه به مونځ هم کوم بل ته به د مونځ ترغیب هم ورکوم زه به دا کوم او که چېرې تاسو ما بار کوئ نو بالکل بهر مې کوئ دې نه علاوه محمد رضوان په هر فارمیټ کې زبردست پرفارمنس ورکړی دی که هغه T20 دی که ODI دی اور که ټیسټ دی خو عاقب جاوید یا مایک هیسن چې کوم دی هغه اوس یو پلان دی چې دی د ټیم نه بیخي سائڈ لائن کی گورا محمد رضوان نے ہر فارمیٹ میں زبردست پرفارمنس دی ہے یہ ٹیم عاقب جاوید یا مائک ہیسن کا نہیں ہے دا عاقب جاوید یا مائک ہیسن ټیم نه بلکې دا پاکستان کرکټ بورډ ټیم دی نو پاکستان کرکټ بورډ د خوب نه راویښول پکار دی چې دا دواړه چې کوم دي دا د پاکستان کرکټ ټیم چې کوم انوایرمنټ دی نو هغه خرابوي دا دواړه وښکل پکار دی او ټیم چې کوم دی دې کې نوې سلیکټر راوستل پکار دی او ټیم ته نوې کوچ راوستل پکار دی اور دا دواړه بیخي سایډ لاین کول پکار دی دا څوک وایي دا د پاکستان سابقه چیف سلیکټر توصیف احمد وایي جی نو که چېرې داسې وي نو دا ډېره یقینا د شرم خبره ده چې یو کلاړي ته په دې وجه د ټیم نه د میچ نه بهر کې د سکواډ نه بهر کې چې هغه نورو کلاړیانو سره د دین او د ایمان خبرې کوي یا نورو کلاړیانو ته د مونځ کولو ترغیب ورکوي نو دا خو ښه خبره ده دا خو ګوره مونږ ته اسلام هم دا زمونږ کار هم دا سره چې خپل هم ښه کار کول او بل هم د ښه کار ترغیب ورکول خپل هم خراب کار نه کول او بل هم د خراب کار نه منع کول دا خو دی اسلام کې جی نو چې اوس یو انسان دومره गिरा हुआ حرکت کوي یو انسان دومره پریوزي چې یو کلاړي صرف په دې وجه د ټیم نه بهر کوي چې هغه په ټیم کې د دین ایمان خبرې کوي نو یقینا ډېره د افسوس خبره ده او افسوس دی وي او د شرم خبره ده عاقب جاوید او د کوچ مایک هیسن لپاره خو ته به وګورئ چې دی الله پاک څومره په بېعزتۍ باندې د دې پاکستان کرکټ بورډ د عهدو نه لرې کوي دی ډېرو کوچ سره زیاتې کړی و دی عاقب جاوید